لمبي هم د دې خلکو مننه ادا کړه زه ډېر ستاینه کوم چې دا سه خلک ډېر کم پیدا کیږي چې هغه دا شاعران راټول کړي هغه دا ملګري راټول کړي او دا سه پروګرامونه راجوړ کړي او نور حسین د پښتنو ژوند خو هغه په ټولو ته معلومه ده چې څنګه تیریږي خو که خوند پکې پیدا کیږي نو هغه دا خلک دی چې دا ژوند ښایسته کړي مشاعره به ټول ملګري راغلي دي استادان دي زموږ دوی به اورو په مینه به یې اورو د ناوختو پورې به ناست یو او نور که خلک د ساز اواز نه سندرې واوري نن هغه شاعران راغلي چې د پښتنو له ډېرې خوږې نغمې لیکلې دي ډېرې خوږې سندرې لیکلې دي دوی به داسې اورو د روایاتو له کبله به د صدر صاحب په اجازت باندې زه خپل غزل ووایم او د هغې نه پس به بیا زه د مشاعرې کوم خپلې یو دوه قطعې چې چاته نه وایي د زړه رازونه چې چاته نوای د زړه رازونه خدای له قتل د دلبر له ورکه ماته زړه یادونه بیا تازه کا یو ډب خو خامخا دیور له ورکه مننه او یو په بله قطعه ووایم او غزل ووایم ژوند ډک ته خمار ساتم ژوند ډک ته خمار ساتم پټ په زړه کې یاد ساتم لوی واړه مې پېژني ستا د کلي لار ساتم لوی واړه مې پېژني ستا د کلي لار ساتم ټول ښکلي راځي ورته زړه پې خور خار ساتم او څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی خوار ساتم څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی خوار ساتم او رابشي نیازک زما غر چینا چینا ساتم ستا د زړه د سر زم یا د پېښوره زم روغ زړه مې راوړی و ما زړه ستا له درځم ستا د زړه د سر زم یا د پېښوره زم روغ زړه مې راوړی و ما زړه ستا له درځم او کور حجره جومات پرېږدم کور حجره جومات پرېږدم ستا سره په نه راځم د دلته ګرمي ډېره او سواد ته چرته به راځم اوس چې هر مانځه له ځم اوس چې هر منزل زم او هم د مزدر زم اوس چې مننه اوس چې هر منزل زم او هم د مزدر زم لا خو مې سر مات نه دی څنګ به د سنګر زم لا خو مې سر مات نه دی څنګ به د سنګر زم وایم د نیازک سره زه په لار سنګر زم دا لږ شعرونه نه دوه غزلې او دغه یوه کتاب او تنظار صاحب ډېره مننه کوم چې پرون یې څو ورځې نه بار بار دغه پرامیته کې وو دوی وو او بیا بیت صاحب لري الان دوی زموږ په سر باندې سوری لري چې د داسې خلکو سره مخامخ لوی یقینا مونږ چې په لاره باندې هم راتلو نو بیت صاحب به دغه ویل چې د صوابع خلک ډېر مینه ناک خلک دي په شعر پوهېدونکي خلک دي او واقعي هغه که مونږ د اورنګزېب لالا د حجرې ته راغلي صرافت لالا وړې د خوند خبرې او بیا چې دا د خوند رنګ شپه مو تېره کړه هغسې شپه مو بیا راوړېده خو ما هغسې یادونه به د ځان سره خپل ملاکڼډ ته وړو او د ټولو نه وړمبې به شاعر ورګرې را غواړم خو د هغې نه مخکې د ودان مارخیل هغه غزل به درته ووایم چې د ځمکې غم دی مونږ تر پلک راوړې دی د ځمکې غم دی مونږ تر پلک راوړې دی وګونی سچانانه زړه مې ډک راوړې دی د ځمکې غم دی مونږ تر پلک راوړې دی وګونی سچانانه زړه مې ټک راوړې دی او مولا کمار باب چې مار ترا نوړو نو دادې مولا کمار باب چې مار ترا نوړو نو دادې چې مار ته دې سړي وړې ټوپک راوړې دی مولا کمار باب چې مار ترا نوړو نو دادې چې مار ته دې سړي وړې ټوپک راوړې دی او داوی نه دا سړي چې په ولاړ دي تعالی شکړي داوی نه دا سړي چې په ولاړ دي تعالی شکړي دا بم هغه سړي په دې سړک راوړې دی دا وینې دا سړی چې په ولاړ دي تعالی شکړي دا په مخه سړی په دې سړک راوړې دي دا اوس مې وو او دا مې د کاروان سره وکړو دا اوس مې وو او دا مې د کاروان سره وکړو د خپل سالار نیلی لمې چابک راوړې دي او دا وی زمينه نه کوم تصویر دې واپس واخله دا وی زمينه نه کوم تصویر دې واپس واخله ما نه راوړو خو ما په دغه ټک راوړې دي او دا سیمه بسوک نه پیژنې دا څنګه کېدی شي دې سیمې د ودان په شان هلک راوړې دي ډېره مننه د ټولو نه مخکې اختر علي اختر صاحب